السلام علیکم ګرانو مینوالو، زیم ذوالفقار کیف ناس یو د سردار علی سردار صاحب په دیره کې په ځای کې او داغه یو خوره دی را سره علی اسکر نوم دی، نوی شاعر دی، شاعری کوي، ډیره ښکلې شاعری کوي. داغه یې نیو کلام تاسو ته ډالۍ کوو. دا یو غزل دی ارشاد. د کلی کور د شور دی ډنډورو ته د غوږ شوی دی، د کلی کور د شور دی ډنډورو ته د غوږ شوی دی. دا ټول خلک ته ویني تی لګیا دی اوس په ما پسې په تا پسې، هغه ویني هغه مشر ته لږ غوږ شه ته، دا په ګوتو چې لګیا دی دی لګیا دی اوس په ما پسې په تا پسې. نو زه په دې مجرم شوم چې د مور مې ته وغوښتې، نو زه په دې مجرم شوم چې د مور مې ته وغوښتې. تنداری او رنداری مې لګیا دی اوس په ما پسې په تا پسې. نو خود به د غنمو ګولی خورمه چې پښتون یمه، دا بدنامی اورې ټول لګیا دی اوس په ما پسې په تا پسې. ته که زه یمه قاتل که معاشره که مور او پلار مې دي، ته که زه یمه قاتل که معاشره که مور او پلار مې دي. تبصره ده ټول لګیا دی اوس په ما پسې په تا پسې. لوپر دی بدعمله دی بدکاره دی مکاره دی، مرګ زه پرښته کړم ټول لګیا دی اوس په تا پسې په ما پسې. نو ته هم معاشرې د پښتنو کې محبت نه توبه وباسه، نو ته هم معاشرې د پښتنو کې محبت نه توبه وباسه. دا ټول خلک لګیا دی اوس عسکر پسې په تا پسې. ډېر ښه ډېر